ما مې مور ته لومړي ځل دپاره ویلو چې مور په ما دې ته د شکیب نوم ولې ایښی دی. مور مې ما ته ویلې چې والا په کوم وخت کې چې ته نوی پیدا شوی مجیب عارض سره یې والکو د شکیب په نوم مجیب رحمان عارض. مجیب رحمان عارض چې دی په ملي تلویزیون کې د ماشومانو خپرونه مخ ته وړله د یو بل هلک سره چې شکیب نومېده او شکیب ډېر زیات تکړه و نسبت مجیب رحمان عارض ته. او زما مور ویلې چې کاشکې داسې یو هوښیار زوی زه هم ولرم چې په تلویزیون کې ډېرې ښې خبرې وکړي. نو کله چې زه پیدا شوم ویلې راځه په شکیب باندې نوم ږدو شکیب. شکیب غوښتل سیاست مداره شي، مور غوښتل چې ډاکټر شي، اما نوم یې پیښی او شکیب. او شکیب ځي مور ته وایي چې په ما د شکیب نوم ولې ایښی دی. مور یې ورته وایي د دې د خاطر چې یو هلک ډېر ښه ویاند و د هغې دپاره ما په تا د شکیب نوم ایښی. دا ناخداګاه د شکیب په ذهن باندې تاثیر کوي. نن شکیب تر ټولو ښه ژورنالیست دی. پس نوم ستاسو په کرکټر ډېر زیات رول لري.